نمبر 1 څه خبره ده یا څه مشکل دی. What's the matter? What's the matter? هیڅوک هم پوره نه دي. Nobody is perfect. Nobody is perfect. هغه له موږ نه مخکې ده. He is ahead of us. He is ahead of us. لا تر اوس خو 3 بجې هم نه دي. It's not 3:08. It's not 3:08. زه ښه نه یم. I am not well. I am not well. دی چیرته ده. Where is she? Where is she? هغه یا دی لوښي مینځي. She is doing the dishes. She is doing the dishes. ته غواړې. Do you want? Do you want? ته په خپله وکړه یا دا ته په خپله ترسره کړه. Do it yourself. Do it yourself. زما سره نغدي روپۍ شته. I have cash money. I have cash money. ماته یو پیاله چای تیار کړه. Make me a cup of tea. Make me a cup of tea. زه همداسې فکر کوم. I think so. I think so. راځه چې د غرمې ډوډۍ وخورو. Let's have a lunch. Let's have a lunch. زه ناوخته شوم. I got late. I got late. اوس زما نوبت دی یا زما وار دی. Now it's my turn. Now it's my turn. هر څه راواخله. Take everything. Take everything. چای ګرم کړه یا چای تود کړه. Heat up the tea. Heat up the tea. ستا مقصد څه دی یا ستا مطلب څه دی. What do you mean? What do you mean? زما سره وخت نشته یا زه وخت نه لرم. I have no time. I have no time. ما کار ته پرېږده یا کار کولو ته مې پرېږده. Let me work. Let me work. لږ ډوډۍ راوړه یا ماته لږ ډوډۍ یا مړۍ راوړه. Bring me a little bread. Bring me a little bread. غوسه کېږه ما یا غوسه مه دروله. Don't be angry. Don't be angry. خواري کوه هسې مه کینه
کار کوه work hard work hard ډیره خواري کوه یا زیاته خواري کوه work even hard work even hard په ما باور وکړه یا په ما یقین وکړه believe me believe me هغه تا ته غږ کوي یا نارې وهي درته he is calling you he is calling you calling غږ کولو ته هم وایي او calling موبایل زنګ ته هم وایي یا چاته ټلیفون کول خو دلته درې مقصد غږ کول یا هغه تا ته غږ کوي ځان مه ښیه یا ځان ښودنه مه کوه don't show up don't show up ته زما आवाज اورې یا زما غږ اورې ته can you hear me can you hear me زه تا پیژنم I know you I know you هلته هیڅوک هم نه و یا هلته یو شی هم نه و nothing was there nothing was there دا یوازې ستا لپاره it's only for you it's only for you مخکې ځه یا درېږه مه وړاندې ځه go ahead go ahead تا ته دا چا وویله یا چا درته ویلې who told you who told you د هغه نه پوښتنه وکړه ask him ask him دا بند کړه یا ګولې کړه یو څه چې چلند وي ماشین وي راډیو وي ټلویزیون وي هر څه وي چې دا ګول کړه یا بند کړه دې ته په انګلیش کې وایي turn it off turn it off دا بند کړه دا ډیر قیمت ده یا دې قیمت ډیر لوړ ده it's expensive it's expensive لږ کرارې خبرې کوه یا لږ سلو خبرې کوه speak slowly please speak slowly please دننه راشه come inside come inside ما ژر خبر کړه یا ما زر خبر کړه inform me soon inform me soon شپه ورځ کار کوه یا شپه ورځ خواري کوه work day and night work day and night بیا ووایه say again say again ما کله وویل یا کله ما کله درته وویل when did I say when did I say say منا ویل
د انګلیش په پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې اوس مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ یې د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرې تاسو کومه نیوکه پیشنهاد او غوښتنه زموږ د کلاسونو په باره کې لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.